زمزلي الغلولي زمزلي الغلولي خبل كور كي سخوا غيز بيا خبل مور بتار نور بخبل كور كي شد دوري دا چې خوله خوله کاکیان دي چې یو یو ته ګورې نو پیرزو کېږي نه د چا چې یاره دا دې هم په یخنۍ کې داسې پیکه او بدرنګه ژوند تېر کړي ویل نشته به چې خفه یې چې ما ته ووایه که نه چې بادل لاړم وریجې دې خوښې بتله وریجې راوړم غټ تکلیف تاسو ته رسی غټ تکلیف اوړو د وریجې اوړو د وریجې چې دا اوړه بس په څوک وژی ده بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم اثر اعظم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا پرمند دا خپل ور دیر کې ما لور دیر سمر باغ کې موزیان بانډه ده د غر سر دی بالکل واور تر نزدې شویو او کدا خو به جان تاسو ته دا کیمرا لگا دا غر ازوم کې نو بالکل دا سیده چې واوري اوس هم د غره په سر باندې وریږي ډیر زیات باران وریږي دغه باران کې الحمدلله مونږ هغه بچیانو له الله تعالی په خیر او عافیت سره د غیر سر تر رسول یو مجید مرحوم بچیان ناصر رضی الله خوره را سره هم ناستره جون څنګه مخ په وړاندې روان دي تیریږي تیر جون په اړه به هم دو سلور پښتنه کو چې کاکیان سوای خوره سوای خودونه خبر شوم په لارمو د دوی دغه تر سره خبرې کېدې د کاکیانو نو وی چې دوی خپل کور راغورځېدلی دی دا اوس داسې ده چې کله د نیکه کره دا بچیان کله د تره کره نو ژوند کې خو ډېرې زیاتې سختې او ستونزې دي خو یو د ټولو نه لویه ستړی پکې دا هم ده چې خپل چت نشته خپل سوری نشته خورې السلام علیکم وعلیکم السلام خورې دره ته مجید مرحوم سو ناخته مرګ شو دا هغه را اوه کاله کېږي چې مې پاچه اوه کاله دې ماشومان عمرونه څونه دي د دې هلک په یولسم دولسم کال او د دې بلې چې بس لپسې لپسې دي نو دا مې پس مرګې شوې د دې اووم کال دی او دا به اته مینو دا د پلار مرګ نه پس شوې او دا پلار مرګ نه پات شوې څه وایې نه د پلار په حواله تپوس کوي چې دا پلاران څنګه والې نه څه کړېږي ویل خلکو پلارونه یې راشي زموږ پلار نه یې زمونږ له څوک څه نه راوړي وي خلکو ماماګانې راشي وي ماماګان مې څه راوړي نو زموږ وته کړي وي زموږ پلار نشته ښه ترور کشپه وکړه ماما کشپه وکړو بیا له وړو څخه کېناستی نه شو زه یم دغه نه او نور یم راباندې ډېرې ډاکتر له لاړ شو نه جوړې نو هم زه په موږ ډېره سخته تېرېږي سینې خراب سینې به خرابېږي نه خورې دی کاکې ته چې زه ګورم دی ماشومې ته ګورم دا خو په قلاره کېناستی نه شي دومره رپېږي چېرته کې ګرم بلو څه بنین څه شتې نه که نن دې وته نه دی اغوستې نشته رې بنین نه نشته رې زما ورته چې دغه جامې اغوستې دي چې ښه جامې دغه جامې ورته اغوستې کدا دې نن دې ویډیو ته دوی ته ښه جامې اغوستې ښه پاکې مو ته اغوستې نه مدې ویلې کړي څوک مونږ یې خوراک لره پیدا کړو که دې ویلې جامو لره پیدا کړو په مخه بیماران هم دي وکاله دې څنګه تیر کړه خورې وکاله مې سي په سختو کې تیر کړل سختو کې دیوونه کې مې تیر کړل پلار مې ژوندې و نو راسه ویل لږ دغه کا او په شعري کور کې ناست بیا مې رونه لکه بیر کړلو پلار مې مړ شو نو هغه ویل مونږ دی په منځ کې کورمه ده نو هغه بیا مونږ بیر کړو دا زمونږ دا دوه کاله درې وشو چې مونږ د هغو نه بیر شوي تاسو اوس د چا سره اوس د قرونو ناست یم خو ځان له مې سي کوټه ده نو په هغه کې شپه ورځ تېروم یو الله ته یو الله ته بس دغه خلک راله سر سیاره کې یا سره کې دسی فرمایش ته دی کاکیانو راځي چې هغه پوره کېږي نه بس ته وته مې ستا په چغو شې چې اوس خو بله لار نشته ولې نه صحیح شته ورته به ژړا شم څه نه وخت کې ورته وایم چې تاسو نه وې نه ما به خپل غم کولی ځکه چې زه به یوه کسه یم چې ما نه خاون وجو نو دا هم ولې راکول داسې خفه شم وژاړم خدای نه ښکلې ښکلې ګلونه دي خو رایده کاکیانو دا تا تنگای یره می کی خپا می کی زیا سو سم غواړي د څه خونه و چې زموږ مور څه نشته یو شی زبر شي د چا سوي نی ویب سی جاري د الک پسې ډیر جاري الک پسې پسې نه کوي لګي په قلار دی الک پسې پسې خپا کی دا څه خوله خوله کا کې اند چې یو یو ته ګورې نو پرزو کېږي نه د چا چیرې د دې هم په خنه کې دا سي پکاو بدرنګ ژوند تیر کی خو ژوند دی د الله تعالی ساګان دی نمبر دی د دوی د پلار مخکې لګېدلی او زموږ ورپسې نمبر دی څوک مخکې دی څوک وروسته دی په عمر زیات او کم باندې هم نه ده په زوړ او ځوان هم نه ده په غریب او په مالدار هم نه ده
هغه وای کنه وای یو وخت چې سرونه به سجدو ته منتظر وو او یو وخت چې سرونو ته سجدې په انتظار دی او دا خلق سرکشه تر دې پړاو راوستلی وای دا خلق د مهدی د قافلې په انتظار دی زوی څه دی نوم دی شانو شانو څنګه چې څومره ښکلی یې څومره ښکلی نوم دی دی خو داسې پیکه در سره د اوښکې ښکارېږي زوی دا په سترګو کېډو مزه نه کوي شانو څه پسې خپی خپل کور پسې خپل کور پسې کور څه شو زوی زمزلی غړولې زمزلی غړولې خپل کور کې څه خواږی زوی خپل کور کې خپل مور پلار نور په خپل کور کې شي ډوډۍ ډوډۍ مې بچی جو نور صحیح په خپل کور کې خلک جنگ جګړه یاسې کوي ولاړ دي لکه ته خپل کور کې جنگ جګړه نه داسې مطلب دی ګړي پکې نه یو ته خپل کور کې ورته کلیپ تاسو ته صحیح خټ دې ورو دوري شي ورو دوري شي چې دا ورو وس پسو بوځي دا پته ته نه جوړه پورې بیا تاسو خوشاله نور څه تکلیف د مسالې د غړو د مالګې مسالو د غړو د مالګې چې دا ولې ستاسو په کور کې نشته پلار نشته پلار نشته کبه نو بیا به راوړه که بابا او بیا به راوړه کنه یو مزدوري کوله ته څنګه نه ځو ساجد اجي دې څنګه مور خوې ساجد جاړي زمانه شي نه غواړي ته څه غواړي ځو کانفیا یو کانفیا چپلې کانفیا نیو چپلې اچھا جامي جامي د سکول کا اسی نو به ته مور سوي سوي پیسي نشتی وادل نلی سو سره کې بیا په کې کې د مور نه څه دي نوم دی منیبا منیبا څنګه هی منیبا ما ته دا وای کنه چې د کور کې د څه ضرورت چې بابل زلمون رازو بار اورو تاسو خوخی لوریچی ها لوریچی نه نه د شنو وخت نه نشته نه نشته ها نه نشته پلان نشته تله به سي سوک درکاي سکول ته سي راو سوک به سي درکاي نه تا د کلاس نورې مرګري ها ونه اكو سو به سي راوړي سکول ته لاست سالين لاست روپي راوړي چې دا غوي سره یو تاسو سره نه نو بازو تله به سي درکمه چې سکول ته وړي ځنه انور سا سکول سو نور سا نشته سکول بیگ په دلم واره مخه شاو ته خو نه مور خو ته شاو بس تو شنم دی ګلناس ګلناس څنګه ټیک ټاک ایز بیا ګلناس ته سکول ته ځه شوم کی ټیک دویم کی مړی دب څه بزی جاړی یو تخ کولی پټ کا شاو بس تو څه بزی خپای دا ګرځې دی شي سید خورې ګلناس څه بزی خپای چې ما ته وکنه چې بعد لاړم ورجی خوخی بطل ورجی راولم او نور سا جامی جامی اللہ علم نو بابا نجاڑی خوز اوخ کی خکولی پاکی کچی بابا زل رازم چی تالوالو پیسی مور لور کچ دالوالی بیا اوخ کی پاک کشابا اس منگو تاسو دی هر یو انسان پا دیز اگی بانی زان لکو ٹیو تلو چی کچری وکالا من خپل بچولا پیسی اونا لیگو اے وکالا نا یو میاش کومګو نه لګو نو بیا به دا کور حالات څنګه وي خو بیا هم په کلی کې خلک دای د بار کوي چې زه بابا یې په سعودي کې دی یا په دوبای کې دی یا چرته کې بهر مزدورۍ لته لري کنن به روزګار دی خو سبا له په پیسې وګټي یا په چانه را قرض کینو را بوري دکاندار قرض هم پارته سینه ورکي چم گاوان کې هم خلک بیا تعلق خساتی او خپل خپلوان هم لګ ډیر درون نظر کوي پد قسمتی زمونږ دا د چې دا خلک به مونږ د جنت په دروازه ودرې خو چې کله دا داسې بیسو کپاتې شي نو بیا زمونږ رویه تلخ شي
زمونږ انداز چې دی نو هغه بدل شي. بیا زمونږ په خوشحالیانو کې د داسې بچیانو دپاره هیڅ نه وي. خو زمونږ اداره د اخلاص ویلفیر په نوم باندې هغې کې سرونه څه خویندې مرستې کوي، د هغوی د طرفه داسې لږې پیسې والی په دې بځانه د خپل وخت هغه روټۍ څه بنیادي ضرورتونه وکوي. بیا به راځو تاسو سره به ډېرې خوشحالۍ شریکوو. هغه خلک د دعا ارزومندي هغه رونه خوندي څه دعا وت کوم الله دې ورسره ډېر ښه وکړي، او الله دې خپل کورونو له روغ رمټ راولي خپل بچو له، او ډېر چې زموږ څه څوک ښه کوي الله دې ورسره ښه وکړي. الله دې ولا ډېره تېره ورکړي، خزانې دې ولا الله ورکړي. قرمند خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ، د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. کیمرامین عبیدجان سره الیاس سهار له ورکړئ اجازه د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.